بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتنکو زم 7 کوربا فدا دل او تاسو پروگرام ګورئ د پاکستان ټیلی ویژن په خور مرکز نه د پروگرام نوم دی پرمختګ نننی پروگرام کې وموند خبر پختونخوا د هاوسینګ سکیمز حوالے سره خبره کوو په خیبر پختونخوا کې کم کم ډیستریټ کې هاوسینګ سیمه سرکاري ستا باندې شروع شوه دي سمرا سمرا زمګه غیله لپاره مختشوه ده دلتا نن چې کوم ځای کې مونږ ولاړ یو دا جلوځي هاوسینګ سکیم دی دا د پیښور او د نوخار تقریبا مینځه علاقہ دا خدات تحصیل پبیدا یعنی د نوخار علاقہ دا د جلوځي کې فېز ونو فېز 2 او بیا فېز 3 ترستا کتن کو پته ولګی دا چې پای کې قران اندازي شو ډیرو خلکو به کې اپلای کړي وا چکه کوم خوښ کي سمدا خلکو دا, دا غي پلاټون پکره ودل دغه سرکاری ملازمین عام ولس د پاره پکې پا پلاټونه مختشیو پدې کې د ميډيا کسانو د پاره کوټه وا داسي نور کوټه پدې کې مختشیو ا د دې سکيم صورتحال سره دلتا ډيولاپمنټل کارونه تر سوم را هدا پوره مکمل شوي دي سوم را پاتې دي دلتا رازو پدې سکيم کې دلنبه ورزو واغداران موجود دي اغېنه به مزید تفصيل اخلو کتونکو لګه شیبه وړاندې دلتا صوبای وزیر هاوسنګ ډاکټر امجد علي د سولرایزیشن اسکیم په جلوزي چکم ریحایشی منسوبه پایې کی افتتاخ کړه مون سره منیسټر صاحب موجود دي نن به مزید تفصیلا خلو چې مزید په دغه کی ډیولاپمنټل کارونه سره واندی او نور چکم دلتا منسوبه دی هغه حوالے سره بم منیسټر صاحب نه تاسو کو منیسټر صاحب دا راته وای چې دلتا د جلوزي ا دومبنی چې کوم فیزو بیا فیز 2 بیا فیز 3 نو اوس پهوره د خلکو ستونزې سمخه ترا غلی د ستا سو په نولج کې بسم الله الرحمن الرحیم ا څنګه چې تاسو ته د صوبایي حکومت بیا د پروینشل هاوسینګ اتھارټی د ټولونه غټ سکیم داده چې د 2014 کی شروع شو دغې نه بعد د غې ډیولاپمنت تاسو ګوره د دی روډز د دی د وو تنظیم د دی د سیورج تنظیم دې کی دا وس مونګنن د سولر سیستم پیل تا وکړه د تقریبا دلته وټي بیلری پای کی 5642 شو دوه بندکار روان دي د دې علاوه د دې چې سمندروځي تقریبا 67 کیلومتر روټز دی په دې کی almost تقریبا کمپلیټ ټی پوزیشن سکسانت مېلو شوی دی 4.5 ساو کسانت چې وګخ پله آبادی دلته کې شوګور شوګول شي د دې علاوه په دې کی چې سمند मतलब د د بجلی د الیکټریفیکیشن مسلو نو پاغي باندې به ان شاء الله سبا ټندر اوپن کیږي تقریبا د 1 بلین روپای غا پروجیکټ پیسې مونږ جمع کړې دي ان شاء الله اپریل کې بعد پدې باندې بالکل تاسو ګورئ چې دلته به باقاعده بجلی پولو نه او ان شاء الله هغه به ستارت کیږي او لګیدل به شروع کیږي دلته د ګیس هم سہولت وي دلته د ګیس ته پرم تقریبا 300 4 ملیون روپای شي دی هغه مونه جمع کړی دی او ان شاء الله within man chidan pa gibandi ba kar shuruki gi da gas no dal ta mukammal chismna developmental ka da aq taqriban 98% complete yani da skim chida da khalku da pata da kam alerts chi di cha da plots alerts sida da da bilkul ready da cha wo ready da ta ki aw خپل کولی چې پر اس کدل تا کی خپل کوټ جوړاينو کم اس کم پغی کیو یو نیم کال لگی نو پدی یو کال کی با غوتا تول फैसिलिटीज چې کمی هغه ټوله اویلیبل انشاء الله او دا صرف ټیوبلز پ سولرایزیشن باندې وی کنا مطلب نور هم سدا سیس کی منشطه پدې نه سولرایزیشن خو سیب د ټی ویل ده دغه وجه داده چې موږ د بجلی کاست ډېر سیواد نه چې چونګی دا هټل غټ سکیم ده کم اس کم 8000 پدې کې وکورس جوړي کورونه جوړي هاوسز جوړي د دې وجه موږ یې چیرې ټي ويل سې کم دینه غا سولرایز کو باقي خدلته د बिजلې ماته واست سنگوي چې ګریټ سیشن دلته کې ان شاء الله غا په دې میاش کې د نه د نه غا فنکشنل شي کار به شروع کین ان شاء الله ټیک ده که تاسو وکول چې دلته پلانټیشن هم کوي نور بوټي به هم کرل کېږي منیسټر سېب بوس زی یو نوې بوټې بکري یو نوې مهم آغاز به کوي او راځي چې منیسټر سېب سره لاډ تون کو تاسو ته پددا چې د تحریک انصاف حکومت بليون ټری سونامي منسوبه هم شروع کړې ده او سنگر چنوې سرکاری رہایشی سکیمونه حکومت شروع کینو پای کې ډیره زیاته توجه پلانټیشن ته هم ورکړي نوې بوټي لگي دلته په دجلوزی هاوسینګ سکیم کې سمرا بوټي لگولې شوې دي منیسټر صاحب نو بته پوسکو ډاکټر صاحب تاسو ته مارو ماستر چې سمرا بوټي لگولې شوې دي او سمرا به مزید لګي بسم الله الرحمن الرحیم بالکل چونګی تاسو ته پددا زم حکومت خاصکا د خان صاحب چکم ویژن د جېرا مخکی زموږ صوبای ګورنمنت کې بلینټری سونامي د دېزن سټارټ اپ تر ګورنمنت کې و 13 بلینټری سونامي په نوم باندې په ټول پاکستان کې پلانټیشن کیږي چونکی زموږ د جلوزه هاوسینګ سکیم د یو غټ سکیم ته په 2000 کانال بندي مشتمل ده په دې کې 13 کلموږه تقریبا 16000 بلټي دی هغه لګولې و نن چکم دا پلانټیشن ڈرائیو مونږ شروع کو پدی کې بین شان الله مزید 17000 یعنی 33000 بوټی چدی هغه بین شان الله پدی سکیم کې چکم 8000 کانال باندې دے پدی کې انشاء الله مسکل کمپلیټ کو او د جلوزاین هټ کې خبرو کو نو په هنګو کې چکم سکیم دے التمدا سه منسوبہ شته پلانټیشن بالکل هنګو چونګی تاسو ته پتا ده نوې سکیم دے هغه وسلانچ کیږي دا هغه چکم ار ډیولپمنټل کار دغه شروع شوې ده نو ان شاء الله الته کیږي باونډری وال و غیره و شي نو دا غنه بادوال ته کی مونږه دغه شانتي په اړیکه به شروع کوو یا زموږ چې مزید کم سکی مونږ دی په ټوله کې مونږ پلانټیشن کوو ان شاء الله جاسبدارته وای چې مونږه ولاړ اوس په جلوځي سکيم کیو او دا سمره چې سکيمونه دي د خیبر پختونخوا حکومت خپل سکيمونه دي خلاصتا په دې کې د نور سکيمونو هم سره اشتراک شته لکه نویا پاکستان هاوسینګ سکيم مونږ سره اوسنی ټایم کې 18 پراپرټیز دي یو پراپرټي باندې مونږ دلته ویلاړو لیکن چې کوم پرووینشل ګورنمنت پرووینشل هاوسینګ اتھارټي منډيټ دی دویم مینڈیټ کې یو مینڈیټ دا هم د حکومت نیشنل لیول باندې کوم پالیسی جوړېږي مونږه هغه امپلیمنٹیشن کې خپل برپور برخه بواچو نو دا نوی پاکستان هاوسینګ سکیم پرایم منسٹر س ویژن دی او دا مونږه چې دی ان اکټډ ډیوټي دی چې مونږه هغه تامل کې چې څومره مونږه کوششو مونږه ورسره پکاو دیټس وای دلته د هنګو کې ان شاء الله نن میاش باندې مونږه سر سوبه تکلیف ورکو وزیر الله صاحب دسته مبارک باندې دلته حکومت وزیر اعظم ہاؤسنگ پروگرام لاندی فلیٹونا مونگا لانچ کڑو کا سب سوبہ یادی جلوزو کې 1320 فلیٹونا اغه انشاءاللہ اوس میاشت کې میاشت لا انشاءاللہ دنا دنا وزګل څخه پدسته مبارک افتتاح کیږي سو دا نوی پاکستان ہاؤسنگ پروگرام وزیر اعلی څخه وزیر اعظم څخه والا وزیر اعلی څخه ول احکامات مونگا منسٹر څخه والا ہاؤسنگ ڈیپارٹمنٹ د ټول یو د چې کوم نېشنل لیول باندې پالیسی جوړېږي د موږ ډیوټي د چې موږ باید امپليمنت کوو ډيستريکټ لیول باندې هم او پرووینشل لیول باندې هم سر هر ریحایشی سکیم دپاره بجلی هم ضروری وی او بو هم ضروری وی ګیس هم ضروری وی بجلی او ګیس د هغ کلاس ستونزې سم مشکلات لري نه دا شکر الحمدلله دا موږ سبایي حکومت سرپرستینا او خصوصا دغه منیسټر صاحب حوصله افزاینا مونګه دا ټول چې کومرو کاوټ نو دا ډېر لوی لوی رکاټونه وي چې تا چې پلاټ بالکل تیاری سړکونه جوړی لیکن کا بجلی نه خلک کور کر جوړ هم کو بیا هم اوسه دې نشي ورپکه نو دا نن کال مخکه مونګه وابډا ول سره هر یو شې چې څومره پیسې وردا بکاروي چې سی ليګل مشکلات وي مونګه ورسټایپ کو ختم کو बट اوبسلی هر یو ډپارټمنټ خپل یو پروسیجر دی چې ا ټندر کې ګوزدا کار چې کوم ګریډ سټیشن دلته مونګه لگاو لګي یو مونګه کار داو چې مونګه ورته فل پيمنټ وکو مونګه فل پيمنټ ورته نن کال مخ کې کړی دی او س خپل پروسيجر روان کړی دی اند وي ار very hopeful چې ان شاء الله within 2 months دلته رجسٹریشن باندې فزیکلی کار هم لګیای دنه چې کوم الیکټری الیکټريسيټی ول کنکشنز دی دا به مونګه ورکو زه په ځای دستني مونګه به لګاو ان شاء الله within 1 month او باندې مخکي لکه مونږه دینه مخکي زکه ټینڈر نو کړی چې کلاپورې دا ګرډ سټیشن والا ټینڈر نه لګیدل لا مونږه لاس ورته لوي چې جناب لي مونږ هم نه شو کاوه ګیس هو ګیس از ا بگ پرابلم ورځ پر ورځ او نن سبا چې کوم ګیس شارټيج دی هغه په وجہ نیو کنکشنز نه ميلاويږي نكست رو امپاسبل لیکن مونږه اسن جي پي ال والو مهرباني وکړلا جن کريدټ گوزس تو اور پليټيکل هيدز چې ادا پرسنل پرسنل لول باندې دا مسئلا ٽيك اپ کړلا اين مونږه ٽند دوی هم ڊيماند نوٽيس مونږه را جما کو اين ان شاء الله چې څنګه اسستا اس اوس بريفنگ کي لک سات مخ کي هم زمات جي ڊپٽي ڊائريڪٽر صاحب ستا اپڊيټ وير کړلا ان شاء الله وي دي نا ون مانث دل تک گيس والا كار هم شروع شي دکتونکو تاسو کټېشي چې زه د جلوزي هاوسینګ سکيم په کمرشل سېکټر کې ولاړم دلته تاسو کټېشي چې فوټ پاتونه جوړ شي وي دي سړک جوړ شي وي دي بوټیکرې لشي وي دي نور چې کوم تریاطي کارونه دي اغه هم تاسو د کیمرې په د سکرین باندې کټېشي او په دې کې د اوبو تنظیم شوه دي غټه غټه ټینګيان مونږ تل لري ښکاری جی کتن کو یو زل بیا مون وزیر ہاوسنگ سره موجود یو ڈاکٹر سی داره ته وای چې پدې بریفنګ کې مون یو ډېر خلکې جماعت وکاتو دا جماعت بسومره ایریا باندې موहित وی پدې کې بسس فیسلیټیز یو ما دام اوردل چې دا د سړدو د پاره مهمه جماعت او زنانه د پاره مهمه بسم الله الرحمن الرحیم بالکل کم چتاست مونږ 3D ویو خو دا یو جماعت ترجمه اصل کې مونږ کا پی کړې ده چې کوم په تركي کې بلو ماسک ده ډېر مشهور چې کم از کم 4 500 سال مخکې جوړ شوی سیم تو سیم د غي کا پی ده د دې چې کوم ایریا ده یعنی په کوم سم د زمکه باندې پدای جوړیږي تقریبا 17 کینال زمکه ده په دې کې میل پورشنوم ده فدی کې فیمل پورشنوم ده د سر خو کې سراونډینګ کې مونږه گرین ایریا باندې خو دي دا کا پرسکا د خطر مونږ کې یا سنور دسی جنازي یا داسې ټایپ سيزونه نه ان شاء الله هغه د پاره بم دا کاپی د غنی لاو چې دی کدن کم فسیلټیز دی په جماعت کې دا ټول به پدې کې اویلیبل یو مونږه کوشش تاده چې دا زمونږ څنګه کې د پیچې یو غټ سکيم دی چې په دې کې یو ستريټ اپ د ارت جماعت مونګر کولې مونږ مسلمانانو او په کار د دې چې زمونږه د دې سکيم د ټولو نه چې کم غټ مطلب د پروژکټ چې تقریبا د 10 د زبردست مطلب د یو دسي جماعت مونګ دې ته ورکو چې دلته خلک راځي او د غي نظر پې باندې لګي خلکو ته پته لګي چې را زمونږه د سکيم چې نه دا یو ډېر کول سکيم دی او ان شاء الله د جماعت په د ټول نه زیات اټریکشن په دې سکيم کې پیدا کوي ان شاء الله هر ریهایشی سټیم د پاره پارک ضروري وی سکولونه ضروري وی قبرستان ضروري وی پاګې لګرنا واچوي ده کې کتا سوپ بريپنګ کی کتلی نو زمونږه شپږ سکتره دي په هر یو سکتر کې زمونږه پارک شته پاګې کې کمرشل ایریا شته پاګې کې اډیكيشن لپاره لند اویلیبل ده مونږ کې خو ده ده پاره کې هیلث پاره شیدې مونږه مطلب دا ده باقاعده مونږه دغه پټلند ائډنټیفای کړه د چذلتا به د دیني لواز چون کې دلته دغه غټ سکیم د کمز کم 8000 9000 پلات سي پدي کی نو مطلب دی کې به اولیا بادي نو ګریویرټ زبون د مسلمانانو د پټ لازمي شې نو پدي کې زمو خپل چې سپ 222 کانال باندې مونږه ګریویرټ کې خوده د چيرا زمونګه هغه مسئله چې کوم د قبرونو یا د مرګ نه باد چې کوم زمونږ د ټولو مطلب دا چې پالته کتل دي اخرت لپاره نو دا غیر لپاره مونږ کافی سپیس یې خیدو 222 کانل یو ډیر لوی سپیس ته ان شاء الله دا څو او د حکومت یو اهم غړی د سرکاري سکیمونو نه هټکه کوم خبرو کوم پرایویټ هاوسینګ سکیمونه دي زریزمکه چې کومه دغه ختمې کی لګیا دي د خلکو ډیر د حواله سره شکایت دي هغه قواعد او ځواب چې کوم حکومت جوړي کوم متعلقه اداري جوړي پغی عمل نه کیږي دا وليږي زمونګ د پرووینشل هاوسینګ اتھارټي لاندې خو د زمونګ د سيزون زمونګ انډرز نه دي بهر د پیډي او د لوکل ګورنمنت انډرز دی د پرایټ سکيمونو چې سم نه انو سيز وغیره دی غو ور کوي بهر وسخه تاسو ټول د پته چې ريسنتلي یو قانون سازي شوی دا او پاغي کې باقاعده چې سم نه ایګری کرچ لاندې پاغي باندې هاوسینګ سکیمز یا نور د سړي ری شي مون څه به نشي کړی او غزم د دې ګورنمنت او د خانسب خپل یو ویژن دې سوچ دې فکر دې چې را کم زمونږه پاکستان چون کې بیسیکلی یو ایګریکرشر ملک دی زمون د خلکو زیات د درآمدات شیدا هغه په اغېریكتر شرباندې ده او بیا زمو سره په دی علاقه کي بي كي کې اغېریكتر شرلندر کم ده نو زمو خو استریکلي د هاوز زمونږ چې کم زمونږ پیچه اک ټې په هغه کې خو استریکلي مونږه بالکل لکه ټول ناول زوبیا سیکریټ صاحب یا ډي جي صاحب یا زمونږ سونه ټیکنیکل ټیم ده هغه ته زمونږ د ټول ناول د هداياتي چیر کمز کې اغېریكتر لاندې هغه باندې به تاسو هاوزنګ سکيم نکوي نو ان شاء الله زمونږه حکومتوم او زمونږه ډپارټمنټوم نو تاسو ته کوم خبره کوي چې را غي باندې وستا ست پته د ریسنت لي قانون سازي وشوین شنه ډیر زیات پاګي باندې مطلب د دې چې گورنمنت سترکنس وکي چې کم هاوسینګ سکيمونه پرایویټ خلک په ګریګر چلند کوي دا مخالفه باقیده اک شنه قسته کی جی کتن کو دیو خمصرا ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ ڈسٹرکٹ نوخار مس وزیر موجودہ دا دینه به مونږ د دی جلوزي سکیم حواله سره تپوس کو میډم دارہ ته وای چې دلته چکم نور فیسلیٹیز د لکه سکولز شو د سکیورټی ستنظامات بسم الله الرحمن الرحیم زکرتولاین وزیر اډیشن ډیپلیټا کمشنر نوشهرا تعیناتو ام جی څنګه جی نن تاسو وکټو زمونږه منیسټر سیفی پرووینشل هاوسینګ اتھارټی راغله او دلته کې ټیوویل د حکومت د افتتاو کړه دلته کې زمونږ ډېر خلک سکیم روان دي د نوхар خلکو په دپارنن ماستر پلان د حکومت دلته کې زمونږ ډیسکس شوږي چې تاسو کدو چې رېزیډنشل دي او کمرشل ایریا سم زمونږه کاور دي الحمدلله ډېر خلکو سکیم دي سکیورټی وایز هم دلته به ان شاء الله کافی خلکو سکیورټی به مونږ ډیپیوټ یوتا سکس سیکټرز دی سیکټر دی نو هر یو سیکټر کې به حکومت دي سکیورټی زمونږه چې کوم دي اینات وی دخلګو د پاره اپارت د حکومت زمونګه هاسپټل دلتشتدي زمونګه اډوکیشنل د حکومت انسټیټیوټ دلتشتدي نو دایو هر قسم کې سمرا فسیلیټیز دي چا ایجوکیشن دی هیلت دی نو راز زمونګه سېکټری دی ریسکیو 1122 به اویلیبل ایمرجنسی کې هر ټایم به وایته فسیلیټی نو دایو ته سې سکیم دی چې دي کې مونږ سمرا فسیلیټیز دي اټولې راغونډې کړي دي او خلکو د پاره داخې ایزی اکسس لپاره حکومت دی دلته ان شاء الله اویته فسیلیټیز ملایويږي سکیورټی حواله سره به زمونږه هم چې دمر خلکو زمونګه سکیم دی نو ان شاء الله سکیورټی به مونږه متابعه کې خېوی چې دلته کې خلکو ته ایزی اکسس چکم دي هرې فسیلٹی ته وی او دلته کې او ته داسې یو پرابلم نشي کریټ کېدای زکه چې دا علاقې ته د تاسو کتې شي چې د حکومت کور کورېج کافی زیات نه سکیورټي به ان شاء الله موږ کوشش کوو چاغه مونږه اپ تو د مارکو ساتو جی که تاسو د جلوزۍ هاوسینګ سکیم مختلف اڑخو نوکتل او تاسو دا داوم پته لګی دا چې په مستقبل کې هم خیبر پښتونخوا حکومت داسې سم ریحایشی سکیمونو منصوبه لري پدې کې چې کوم خلک په پرایویټ هاوسینګ سکیمونو کې د پلات اقستو توان لري خپل کور جوړولو توان لري اغه تم دلته موکا ورکړې شوی دا په مستقبله کې به هم دا قسم موقعه د خلکو ته ملاويږي خپل کور با فدا دلته اجازه ورکړي دا, دا الله پامه